بسم الله الرحمن الرحیم. مرکبونه موږ سره د خالص موادو څخه دي. خالص مواد موږ ویلو چې د معلوم ترکیب به لري او یو رقم ذرو څخه به جوړي. نو کله چې موږ سره دوه یا د دوه څخه زیات مختلف عناصر، یعنی دوه به یا د دوه څخه به زیاتې مختلف عناصر به په معلوم کتلوي نسبت سره، یا موږ چې هلته یو معلوم نسبت سره، یعنی د عناصر چې یو ځای کېږي دوی په منځ کې به نسبت معلوم کتلوي نسبت سره به په کیمیايي ډول یو ځای شي. کیمیايي ډول نو مطلب دا دی چې تعامل به کېږي. په کیمیايي ډول باندې به یو ځای شي، دوی په خپل منځ کې تعامل به کوي، په کیمیايي ډول به یو ځای کېږي او نوي خالص مواد به په لاس راکوي. او دغه موادو کې به د لومړني موادو خواص نه لیدل کېږي. په دغه موادو کې به د لومړني موادو خواص نه لیدل کېږي. نو دغه نوو موادو ته به موږ څه یو د نوو موادو ته به موږ یو مرکبونه، یعنی مرکبونه چې دي دا یو خو خالص مواد دي، یو خواص پکې دا دی، دا خالص دي. صحیح ده؟ مختلف عناصرو په نتیجه کې به منځته راځي. مختلف عناصرو په نتیجه کې به منځته راځي او دا مختلف عناصر چې یو ځای کېږي په خاص کتلوي نسبت سره، معلوم کتلوي صحیح ده؟ معلوم کتلوي یا وزني نسبت سره به څه کېږي؟ وزني نسبت سره به یو ځای کېږي او د یو ځای کېدل به هم داسې چې کیمیايي ډول باندې وي، چې به په کیمیايي ډول باندې به دا یو ځای کېږي. او کله چې کیمیايي ډول باندې یو ځای شي نوي توکي به راکوي او په دې نوي توکي کې به د لومړني موادو خواص نه وي. مرکباتو کې به د لومړني موادو چې شانه جوړ دی، د لومړني موادو خواص نه لیدل کېږي. نو دا خالص توکو ته بیا موږ څه یو؟ دې خالص توکو ته موږ بیا مرکبونه یو. خالص مواد دي دا مرکبونه د مختلف عناصرو معلوم کتلوي نسبت سره کله چې مختلف عناصر یو ځای شي په کیمیايي ډول باندې او دغه نوي توکي موږ ته راکړي، د نوي توکو کې به موږ سره د لومړني موادو خواص نه لیدل کېږي، چې دغه نوي مواد ته به موږ څه یو؟ د نوي مواد ته به موږ یو مرکبونه. مثال په توګه که موږ واخلو سوډیم، سوډیم ډیر زیات خطرناک عنصر دی. که موږ یې په لاس کې واخلو نو زموږ غوښه به ختمه کړي، زموږ غوښه به څه کړي؟ دا به وشلی، خرابه به کړي. صحیح ده؟ او ډیر زیات بدن کې به هم سوځی پیدا کړي، دا ګوتې به هم وسوځي. او که همدې سوډیم موږ سره جامد دی، کلورین دا موږ سره غاز دی. او کلورین چې دی، سوډیم چې دی رنګ بعض خپل د سوډیم زړبخن غوندې عنصر دی. سوډیم چې دی زړبخن دی. او دې سره که زه کلورین واخلم، کلورین چې دی ګرینش ټایپ دی، شین غوندې دی. او کلورین که موږ مثلا تیر کو، صحیح ده، کلورین په چاپیریال کې ساه واخلو نو زمونږ لنګس چې دي، زمونږ چې کوم سږي دي، دا به زمونږ څه شي؟ دا به زمونږ خراب شي، سینې تکلیف به مونږ پیدا کړو. نو که دوی تعامل وکړي نو ما سره سپین رنګ کې یا بې رنګه مالګه جوړیږي. څه شو؟ مالګه جوړه شوه. او دا سوډیم کلوراید مونږ خورو. صحیح ده؟ سوډیم کلوراید مونږ څه کوو؟ مونږ سوډیم
نشو خوړی، کلورین موږ نشو تیرولی، صحیح ده، کلورین موږ نشو تیرولی، نشو خوړلی. خو سوډیم کلوراید چې دی موږ خورو. نو ګوره خواص یې څومره بدل شو، صحیح ده. کلورین سوډیم زړبخن غوندې و او کلورین چې دی ما سره شین غوندې غاز دی، صحیح ده، ګرین. او سوډیم کلوراید چې موږ سره جوړ شو هغه سپین دی، بې رنګه مرکب دی، صحیح ده، بې رنګه دی. بل ګوره دا موږ سره جامد دی، سوډیم کلوراید جامد دی. ویل کېدو ټکي چې دی د ده 800 ویل کېږي چې ویل کېدو ټکي د ده 803 دی. او په معلوم نسبت سره به یو ځای کېږي. معلوم نسبت نه زما مراد دا دی چې کلورین به ما سره یو ځای کېږي 30 ګرامه کلورین که واخلم، نو کلورین به زه اخلم 15.5 او ما سره معلوم مقدار مواد راکوي، دې نه زیات او کم راکولی هم نشي. ما سره به راکوي 58.5 ګرامه مواد به راکوي. وګوره د سوډیم او کلورین چې یو ځای کېږي په یو خاص نسبت سره به یو ځای کېږي. 30 ګرامه سوډیم 15.5 ګرامه کلورین به دا څه کېږي، دا به یو ځای کېږي او ما له به راکوي سوډیم کلوراید. نو دوه مختلف عناصر دي. سوډیم اتومي نمبر 11 دی او د کلورین اتومي نمبر چې دی 19 دی. دوه مختلف عناصر دي، اتومي نمبر یې بدلی دي. نو سوډیم بیل عنصر دی، کلورین بیل عنصر دی، دواړه مختلف خواص لري. دا موږ په کیمیاوي ډول باندې یو ځای کړل، صحیح ده. کیمیاوي ډول چې یو ځای شو ما سره سوډیم کلوراید جوړ شو، په یو خاص نسبت سره به یو ځای کېږي. سوډیم او کلورین ترمنځ نسبت څه دی؟ 30 او 15.5 ګرامه نسبت دی ترمنځ، یا 30 نسبت 15.5 نسبت سره دا څه کېږي یو بل سره یو ځای کېږي. نو خاص نسبت سره موږ سره څه کېږي، دا به یو ځای کېږي. نوي توکي به راکوي چې په دې نویو توکو کې به د لومړني موادو خواصو نه لیدل کېږي. نو دغې نوي توکي ته به موږ څه یو د نوي توکي ته به موږ انشاءالله یو چې دا موږ سره څه دی، دا مرکب دی. بل مثال که موږ واخلو هایدروجن. هایدروجن موږ سره غاز دی او سوځي، خپله سوځي، صحیح ده. هایدروجن څه دی؟ غاز دی او موږ سره څه کېږي، سوځي. او د هایدروجن تعامل که موږ وکړو د اکسیجن سره، نو اکسیجن چې دی دا په سوځولو کې کومک کوي. نو ګورئ هایدروجن او اکسیجن زموږ تنده نه ماتوي، نه هایدروجن زموږ تنده ماتوي، نه اکسیجن زموږ تنده ماتوي. هایدروجن اتومي نمبر 1 دی، لکه د اکسیجن اتومي نمبر 8 دی. بلاندې به ولیکو د اکسیجن اتومي نمبر چې 8 دی، دا بیل عنصر دی او هایدروجن بیل عنصر دی. او دی د سپارک، صحیح ده، د سپارک په شتون کې، صحیح ده، د سپارک د پړک پړک، صحیح ده، د دې په شتون کې موږ سره جوړیږي H2O. H2 دیم غاز دی او اکسیجن دیم غاز دی، خو اوبه دي څه دی، اوبه دي مایع ده، صحیح ده، اوبه دي مایع ده. نو نسبت د دوی څه دی، نو 2 ګرامه هایدروجن به دا یو ځای کېږي د 14 ګرامه اکسیجن سره، او تا ته به 18 ګرامه څه درکوي، اوبه درکوي. نو دا نسبت د هایدروجن او د اکسیجن 2 نسبت 14 دی یا 1 نسبت 8 دی. هایدروجن به 1 نسبت وزن په لحاظ سره او اکسیجن 8 نسبت په لحاظ سره به دا یو ځای کېږي او موږ ته به څه راکوي، موږ ته به اوبه راکوي. اوس په اوبو کې د هایدروجن خواص او د اکسیجن خواص چې دی دا نه لیدل کېږي. په اوبو کې د هایدروجن او د اکسیجن خواص نه لیدل کېږي او دا په یو خاص نسبت 1 نسبت 8 سره دا څه کېږي، دا یو ځای کېږي. په اوبو کې د هایدروجن اکسیجن خواص نشته دی. د ګور سپارک په شتون کې دا څه کړل، موږ په کیمیاوي ډول باندې دا موږ یو ځای کړل، نوي توکو راکړل او د نوي توکو ته موږ څه یو، د نوي توکو ته موږ مرکبونه یو، څه دی، مرکب یو. بل مثال موږ مخکې ویلی، اوسپنه چې دا اوسپنه دا مقناطیس ځان ته راکش کوي او سلفر زیړ مرکب دی، مقناطیس ځان ته نه راکش کوي. د
که دا موږ یو ځای کړو نو موږ سره اوسپنې سلفاید جوړیږي او اوسپنې سلفاید تور مرکب دی نو دوی که یو ځای کېږي نو اوسپنه باید 56 ګرامه وي او سلفر تا سره 32 ګرامه وي په دې نسبت سره 56 یا که داسې راکمې نو دا که به 30 شي او دا به 14 شي او دا که راجمع کړي 14 دا یې 8 او دا یې 9 نسبت څه دی 9 نسبت 4 سره به دا یو ځای کېږي 9 نسبت اوسپنه 4 نسبت سلفر دا یو ځای کېږي او تا سره به آیرن سلفاید چې دی دا به تا سره څه جوړېږي د آیرن سلفاید مقناطیس ځان ته نه راکش کوي آیرن سلفاید کې او نه به تور رنګ مرکب دی او دا زیړ دی سلفر دی زیړ دی او دا بل سور دی نو ګوره رنګ کله چې مونږ مرکب جوړ کړل نو او دې له به تودوخه ورکو کله چې مرکب مونږ سره جوړ شو نو د مرکب رنګ تک تور دی صحیح ده نو اوس د اوسپنې سلفاید کې د اوسپنې خاصیت او د سلفر خاصیت نه لیدل کېږي او دا به په خاص نسبت سره یو ځای کېږي 9 نسبت 4 سره دوی یو ځای شو نو کله چې دوه څخه زیات مختلف عناصر په خاص کتلوي نسبت سره کتلوي نسبت همدا نسبت دی چې موږ مخکې مثال کې ویلو هایدروجن او اکسیجن مثال کې نسبت ته موږ ویلو اوسپنې سلفاید مثال کې نسبت 4 ویلو سوډي مثال هم موږ یو نو خاص کتلوي نسبت سره په کیمیاوي ډول یو ځای کېږي او نوي مواد به موږ ته لاسته راکوي د نوي موادو کې به له نویو موادو خواص نه لیدل کېږي چې دغې مواد ته دغې نوي مرکب ته به موږ څه یو دغې نوي مرکب ته به موږ یو نوي موادو ته به موږ یو مرکب صحیح ده نوي موادو ته به موږ څه یو مرکب یو